زکه چې په دې وګو باندې درته څوکیداران کینولي چې هغې ته کرامون کاتبین وایي په خی اوږه باندې دو ملیکې ناستې دي ته چې نیکي کې نو هغه ملیکې هغه نیکي لیکي در سره یې 24 ګنټې او په ګسه اوږه باندې دي دو ملیکې ناستې دي ته چې ګناه کې هغه یې لیکي دا ستا دا ریکارډ چې دی دا څلور وړه ملیکې به بیا په قیامت کې خدای ته پیش کړي د ښي طرف ملیکې به وایي چې دا یې نیکي کړې وه او د ګس طرف به وایي چې دا یې بدي کړې وه حتی کې دا به هم لیکلی شي چې تا اودس ماتی ته کینې ته څه وایې تاسو چې لوی اودس یا وړوکی اودس ماته وایي تاسو پکې څه وایې ګیرولې پټې راغلی دي څه کوې طالبې صحیح خدای ته ګورې د خدای بنده څه به کوئ اعوذ بالله من الخبث والخبائث او د سماتي د چکینې دا به وایي چې اعوذ بالله من الخبث والخبائث کدا نه درځي او کینی بسم الله به وایي بسم الله مطلب دا دی چې کومې ملیکې تا سره دي او ته متیاز ته کینی او بسم الله ووایه نو دا ملیکې درته شا کي چې بیا راپاسي او پرتوا وتړې او بیا بسم الله ووایه نو هغې درته مخ کي او که په کېناستو پاسېدو دې بسم الله ونه مېله نو دا ملیکې ستا په بانه باندې لعنت لیکی یہ پتا دے لعنت ہوئے پا ایمان نند ٹولی دنیا بانے دا ملیکو لعنت دے گا خزو نرو تا دا پتا نشتا چی متیازو تا کینے نسبوے او چی متیازو نا پاسی نسبوے دا پتا نشتا نو دورځي سوزله سړې متیازې کوي لوی یا وړي او څومره ځل ستا د ګس طرف ملیکې په تا لعنت لیکي اوس د لعنت انجام به صحیح هغه به درته په خپله پته ولګي چې څه وخت کې لاندې کوشي نو زما عزیزانو ولوح محفوظ دام لیکلی دی چی دے با متیازو تا چی کینی او پاسی دے با یا بسم اللہ کلمہ وی او یا بینوی تا ریکارڈ یو سڑی مانا تپوسو کو چی مولانا صاحب دا تم رلویا تختب سن گئی ما ورته وی چې د دې بچیا دا جواب دی چې دا جواب سوال چې تا وکړو کنه نو دا دې تنزانو کو
پدی می پوی کا چه تو دولیشتی چت بیستنی ننشی ادروڑی دولیشتی چت چه دا دمرا لوی اسمانی بیستنو چنگا ادروڑی تو دا اسمان اندازشتا چه دا دمرا لوی چه تا پتا لگی دی دا تر اوسا پوری چا معلوم کرده ده چه دا نور دا کم زیان ده روزی یا دا سپوگمه دا کم زیان ده روزی دا پتا صرف یو دا خدای ذات پتا بل چا تنشت نظم عزیزان لوح محفوظ چه ده دی وقتی کتا سو گو رئی دا کمپیوٹر زمانه ده او یو ده ده غزو مانه ده ده کوت ده ورتوی کوت ورک ورتو شاٹ اینڈ ستوی توای تفصیل ده شاٹ اینڈ دیتا ہوئی چی یو ده سٹکے منتخب کری چی داغینا یو گھنٹے تقریر مرادی یو ٹک کہ انسان د شارٹ ہینڈ اجازت او ایجاد کو لے شی او د کمپیوٹر ایجاد کو لے شی نو اللہ پاک دل لوح محفوظ ایجاد نشی کر اگر نہ تھا دھماکل کے ناراضی ملتخری د خرونو عقل کې هم غول خوراک راځي د خرونو عقل کې د خدای خبرې نه راځي تخرې نو عزیزانو عرض مې داو چې په لوح محفوظ بیا دوه قسمه تقدیر دی یو تقدیر معلق دی او یو تقدیر مبرم دی تقدیر مبرم دیتا ہوئی چه دیبا دا مور نفچ پیدا شی تر مرگ پوری بدے نیک کار نکی و مسلمان بنی کافر بی پخپل ارادہ بدے و زندگی کی نیک کار نکی دا دا تقدیر مبرم دیتا یو تقدیر معلق دی تقدیر معلق دیتا ہوئی چه دا سڑے با بدبخ ہوئی لیکن کد پا خپل ارادت اپلانه نیکی اکڑا نو دده تقدیر چه دے اب بدل شو بجائے دا شقیبا اغا تقدیر پا سعید کو لکلے شو تفسیر مظہری تو قرآن کریم پر دے آیات پر ضمن کی چھے یمحو اللہ ما یشاء اللہ پاک بلوح محفوظ باندے محوکی بعضی چیزوں نے چھے داغت خدا رضا ہوش لکلی اللہ یو سی ہو اگر محوکی داغی پر دے بلو نہیں علامہ ثناء اللہ پانی پتی لکھلی دی دا قرآن دا دے آیات پہ زمن کی چی یمحو اللہ ما یشاء محوکی اللہ آغا شے چکم شے رضا ہوش ویچی شیخ عبدالقادر جیلانی شیخ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ چو دا بچو یو استاد چه ده دو بچو تغیه سبق خودو داغه نم مولانا توائی رو مجدد الفسانی رحمت اللہ علیه مراقبه که ناس تو او لوح محفوظی اولی دو چه ویلی ده نو دا مولانا توائی رو چه ده دا شقیلی کلیشه
بدبخت مجدد الفزانی رحمت اللہ علیہ ډیر خپش چې دا خو زما د بچو استاز دی او په لوح محفوظ دی شکیلی کلی شوی دی خدای دا بس کی اړکې ورته القا وشوه چې د نیکانو خلقو په دعاګانو باندې الله تقدیر معلق رد کئی. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ وئی چې ما دعاګانې شروع کړې یو میاشت مې دعا وکړه چې یا الله د دې مولانا په حال ته رحم وکړي. میاشت پس مې بیا مراقبه وکړه او لوح محفوظ مې ولید. نو چې مې ولیدو نو د شقی په ځای سعید لیکلی شو، د بدبخت په ځای نیکبخت لیکلی شو. زما زیدانو زما ړومبنی ټکې هم واورېدو چې یو سړی نیکی کوي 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 چې د جنت او د منځ کې یو لیش فیصله پاتې شي، ناګانه چې داسې کار وشي چې بیا د جهنم او د ده په منځ کې یو لیش فاصله پاتې شي. دې ټکي ته خیال کړه چې غاویره نه شئ ګوره په دې خپل منځونو باندې یا سپنې کارونو باندې نه غاویره نه شئ. ایس پتہ نہ لگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی جنت تلاڑو یو ملیکہ والا رہا او آغا پا دے لام باندے مد راکھ کلے ہو چی لا لا نو دا قیامت پا رز با بیادا ملیکہ ہوئی چی اللہ لا ایس نشتا اس اس تاسو د خپل ژوند ته وګورئ، ښځه ده، بچی دی، کور دی، ها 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 لیکن سبابه اس نے اس بنے. نو عزیزانو د غرور ذات صرف د خدای دی، د کبریایت ذات چې دی هغه صرف د خدای دی، هغه د بنده نه او نه د بنده په عقل کې هغه راځي. تاسو په ایمان وایي چې کله نه د موره پیدا یې یو سم لوستی دي یا سم بیلی دي، دا ستاسو په عقل کې راتله چرته چې طالب به حکومت کوي راتله او بیا د پاکستانیانو پلیتو پلت دماغ کی طالب ورتا د سړی زوی نخکاری، مولا ورتا د سړی زوی نخکاری، حالانکه دا خپل د سړی دامن نه دی. مولانا مدنی رحمت الله علیه به همیشه مونز په طالب پسې کول، په خپله به نه مخکې کېدو په دیوبند کې لولو علماء به ولاړو او ده به طالب مخکې. علما ورته وایي چې دا لولو علما ولاړې تاسو طالب مخکې کې، ویل یہ طالب ہم سے اچھا ہے، یہ جب راستے پہ چلتا ہے تو فرشتے پرے بچھاتی ہیں اس کے سامنے. دے چپلا رضی ملیکی اور تو وزر وڑی او ملا چپلا رضی اگر تو وزر نہ وڑی، نو د ده رتبه معنه اوچته ده. او بیا ورته دا وایي چې تا نه دي اورېدلي چې من ماتا فی طلب العلم فهو شهید، څوک چې د علم په طلب کې مړ شو هغه شهید دی. واحده مرتبه د شهادت ته چې هغه په پیغمبر پسې دویمه درجه ده. د شهید متعلق چې دنه به دا وینې یا د وینو ګنده جامې تا نه لرې کوئ، سره د وینو لمبا به نه کوئ، لمبوئ به نه، سره د جامو او سره د دغه وینو به خرڅ کوئ. فی الحال
فی الحال اگر اس تصدیق کو شدہ دے خبریں نن پنزوس کال مخ کی منگتا استاد ویلیو چی پا کابل پیمانار کی او مقبرہ دا جاگے کے صحابہ شہیدان پراتنی عملانا چی لانا نیخ پیمانار تتلے دے و لان دے کندی تکو شوے دے پاسوری کی صحابہ قتلی دی او غویدیم قتلی دی بیا چی مال خطر آورو نا سڑی رہتا ہوئی چی دا غید کپن یا دو ٹکڑی میں پریکڑی دی ازار تر میرو تر اسا پوری سا درو نا پی غوڑی دیری دی ثابت پراتی دا دی تصدیق ہمیں ششوے نو زما عزیزان و عرض میں داو چې د چا په وهم و ګمان کې هم دا نه و چې طالب او حکومت نن په کابل کې وګوره د طالبانو امریکا دې په لړزان ده یورپ دې په لړزان ده د روس یې بیړه تباه کړه استاسو دا عقل کې راتله چې روس بم چېرته تباه شي روس بم خدای وګوري عظیم طاقت روس د امریکې نه زیات لیکن اللہ دے دی ببر سر و پسر باندے دروس غندے نظام تباہ و برباد لاڑ سپیتی جوڑ اس دا دعا کوئے چہ خدای پاک دغا عذاب پا امریکہ مراولی دغا عذاب خدای پا اغا ملکون مراولی چہ نند قبل اول دشمنان دی اغا بیت المقدس چې د جان رسول الله اسمان ته تللی و نن اغا بیت المقدس ته یهود غړمبیږي او اسلامی ملکونه یې صرف مذمت کوي مذمت څه کوي راپاسي او ښځې او نر پې ځان قربان کوي قسم په خدای دی په دې لیونو کې او په دې مسلمانانو کې داسې لیونی هم شته چې بمونه ځان پورې تړلی دي او پور منډه کړې ده او غړم شوی دی سونه کافرې مرده کړي دي او پکې خپل ځان یې مروزولې نن تاسو سره د څه غم پاکستان کې د دین غم شته بس په دې باندې حاکو جوړ کړي دي چې هله ټیکس را باندې ولګېدو هله داسې ټیکس در باندې ولګد چې دا ښځې در نه پوهتي تش پیسو ٹکس کار نہیں کی دا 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 چمبری تنبوزی دا دا بارمی سٹیڈیم کی چٹولش پگڑی گی تورشد دی خزو حال ہو گورا و ظالمان اے دا خدای پا عظیم قہر واو رہی والا داو کا زارا داو کا سو دو منا بوجائے داو سو یو من بوجائے داو سو کشل سرا بوجائے داو ڑپا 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 ٹولا اڑس پدی سرکو پدی بازاروں کی تال دے یو طالب پا بازار کی ولاری دا کابل پا بازار کے خود خدا ہو گورا زما عزیزانو دا ٹول مقدرات تھی دام تقدیرو چې د دین طالب بم داسې کیږي چې د هغې نه به دنیا یریږي طالب سره تش لرګی برشه په تورخم کې وګوره او د دې ځای به ملیشا تللی ده ملیشا تللی ده او بارډر تللی دی او بارډر بند دی بارډر بند دی اخوا یو طالب ولاړ دی لخته ورسره ده څوک ټپ نه شي کولی ولې هلته ایمان دی تاکہ ایمان نشتا توپ در سردی ٹینکونا در سردی جازونا در سردی بمونا در سردی ایٹم بم در سردے ایمان در کی نشتا نہ دے یو کشمیر علاج پہ پنزوس کالے کے تاو نکڑے یو کشمیر
چاکی چیمانو اغی دروس علاجو کو تباہ کو تاکی ایمان نشتا جتانا ننا اسا پوری اندو کے کشمیر نیولے دی. نو عزیزانو زان کے ایمان پیدا کر او غیرت پیدا کر صرف دا چرگانو پر ٹنگو کار نکی دا منس کے دا چرگانو گندے ٹنگے وہ آئی راو آئی کا نا پتا بے کار ایمان پیدا جوش ایمان پیدا کر اللہ پاک دے ممکن پیدا کر او خدا دے آغا نظام چیکم پا کابل کے راغلے دے اسلامی آغا نظام دے اللہ پا دے ملک براوے خدا پاک دے مونگ دے پیرنگی دے نظام نخلاص کی اللہ دے اپ درویش کالا کی چی جناب محمد الرسول اللہ جوڑ کرے دے خدا دے آغا نظام پا دے ملک راوے نو زما عرض داو عزیزانو چی زمونگ دے دماغو اس اصلاح نکی اس خدا اتمام حجت کی دے وقت کی لگیا دے جستا سکورن و دروازوں تا خلق درزی او دین بیان مانا یو پیر سے تپوس کو زما اشنا دے اشنا میں سدے ہو چکلے ہو گور منو سر رومال ممال تیوالم یا چوغا مغا تیوالم نور میں چاشنا دے چوغے پیران لکھو ڈیرے راضی او مال مالم بھی چپسشی میں چپٹاؤ والا تھی وے تخ ماں تے کہ یار ماں اور دلی تے دے تبلیغ والا اور ڈیر نہ رہے مان ہو اللہ کے نہ تبلیغ کی میں چرے چیلا لگو یو زلی میں ویلی چی درے ورز لبا زم بار لارشم خوچ سرے را پسی را گئی ما نورا نا جوڑے مو تنگوا میں ما تلے نشم نپکی گرزے دلے ما اجتماعگانو تے تلے ما چرتا چلو ہے اجتماعی آخری دعا تزان ور رسو ما دامی کلی خود دم را ویم چی زد چی سم را پوششو ویم زد تاسو اغی کی فرق دا دے چی اغی دین قرآن و حدیث پلا روٹائے پلا بسترا پلی چائے پزم کم لاستا در تخی او تال چ خلوت تراشی نو تے ورتا پا پیسو دعا کے او دین خود کو سوال نے پیدا کی گی ذکر آ دعا ورتا پا پیسو اگی یہ مفت کے ماتیل دا ڈرامی من بس ڈرامو خبر آنا من ٹول پا دے کہا رکھتے مونگم چی بمری کے سقات غٹ نہیں خدا پر آستے کے ہوں بخو چی پڑے کے وائیو چی خدا دے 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 مرین کور روان کی تش لارو را آلے کہ تاسو پہ ایمان ہوئی چی مرے ہوش ما شمان بچی پاتی خزے کنش بچی پزمک چکونا لگئی دا اغا مڑی روٹائے او دا اغا مڑی پیسو تا چھ سوک لاس انی سی نو سوے من یا کو بزمونگڑ دا سی بھی ہو اغا زے کی پیمان ہوئے چھ اوبس کل بم مزہ در کی اوبس کل پرون زمونگ مالک کے دیو تبلیغی الگ پلار چاوا جلے ہو اگر کلی توڑو لس رز پس قبر نہ رویس تو بے ہو ما پرون ٹول اورز نہ ہرا تیرا کر ٹول اورز نہ چائے نہ اب چا مڑے میں الی دو داغا الگ جڑا میں الی دو او بیا الگ تا گورا پلارے پلاوارسو کی مڑ پروت تے مڑ او پرون سہارا غالب پسی ما سرے ہو لے گلو چی تشو ویل مولانا صاحب جماعت کے ناستے ہوئی چی داد چاشت منزکم نو دروزم
پرونی کلی تمون مرے یورو کلابٹ تھا کلابٹ تھا زوجرا کی کیناستم ملاؤں ما سرد منز غم نو یونی ما بجاو او دالک چپلارو رسولو نو دیلارو پا جماعت کی او دسکو پا نفلو درے دا گران کار دے خون بچنگ در کی چه دبل غم خپل غم و نگانی او دبل درد خپل درد و نگانی پا خدای قسم چه جنت خپریده چه د جنت بعدم در باندی رانیشی بعد جنت خودی را لری خبره ده چه بعدم در باندی رانیشی نن سبا خلق تو گورا تا سرب دے سڑی کور روانی بچی بے مڑی مڑے بور کرشی تا زمونگ ملاقہ کی مونگ ٹی وی قضا کرے پل گپ شپم چر تک قضا کرے دمرا مونگ ویلی دی چی یارا نن مارتا لگ درد رسے دلے زکا چی دا پلانی پکور کے غم دے و ماتم دے ویر دمرا مونگ اسے ہم خپکے گئی مدا گری میری پر خولو تسپے مسپے و منزونا و دا جمعہ و رضا و آتر پزان مگل کنا دا خبر و مبرو کسی ندی رو را خبر دا اوی نشا پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مزا تو تب ہے کہ گردوں کو تامل ایسا نشا پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مزہ تو تب ہے کہ گردوں کو تھام لے سڑے پوگا کی اور اوچلی پرون دا کینٹونمنٹ پادیرا کی چمڑے رئیس تو دا کینٹونمنٹ سڑی ولاڑو نسبی نرات لقبر تزک چیل پیسے اول را کے پیسے را زمونگ دے کلی الکانی بوتلی داور کشو دا سی ورکوشو لکا دا سریخ پل پلار مری او دلتا یو دا خدای خوار دے دا خدای خوار او گیا او نهر نو سادر دا مری لاندے کوچی پی رو چطولو دا دوینو ڈکش مالا لکا دا سادر مرار دا غکوی دے تابوت کے پی دا پاس واچو دا خدای خوار او دا خدای او گیا او کینٹومنٹ آگا سو کی داران نو رووتم ورطمی دا سی وران روانو کتا او سخت اگو سرالا چی او سو پٹاخی لگاو کر چی خدای پزے پی جندلی ای چی پادیرو کی دسپو گوندی عمر در تنسیب کرے داگا وقت کی خو درد پکار نو عزیزانو سو پورے اگوی ایک اونگ سے دل میں اٹھتی ہے اور ایک درد جگر میں ہو میں چھپ کے روتا ہوں جب سارا عالم سوتا ایک اونگ سے دل میں اٹھتی اور ایک درد جگر میں ہوتا ہے میں چھپ کے روتا ہوں جب سارا عالم سوتا ٹول عالم دپروتی اور ترا پاسے ورتا ہو جائے پا اغستر گبا دا جہنم اور حرامی چکم استر گبا شپکے خدا تا یوو خطوی کی یوو عقیدہ دا پیدا کی یو بزرگو نن سبا دا دبلیم غگیگی چھے دا ملیان پیران نمانی اولیان نمانی بجرگان نمانی بجرگان نمانی بجرگان لیکن زیدی بجرگان بجرگانو تاریخ بہو گو رہی پہ 31 تاریخ بجرگان نمائی بزرگ دیتا ہوئی دا جمی شپا دا واسکٹ شڑائی کمیس دا یویستو او دا جماعت پسہن کی کہنا
مریدان راغ سے جب پو مات ہلاک بش وینا یو خیال راغ خیال راغ ہے دماغ کی س خیال دار ویل خیال دارا ہے پہ سجدہ کے جدا گرم کوٹا کے سجدہ لگول خواسان کا تا خوار سوک کو نہیں خیال دار آگے چپدیش پک بدا سے کسانی چبرستن بے نہیں واسکٹ بے نہیں گرم شڑائے بے نہیں نو یا اللہ زدا یو بسترا او یو واسکٹ او شڑائے خود ٹولی دنیا پہ غریبان نشم تقسیم والے نو خدا دا ہو کو لے شم کہنا چپدیش پک چپاوئی چنگ یخنی تیری گی چدا سے زب پذان تیرا دا خو کولی شم عزیزانو دا ګران کار انسانی درد